وقت مخکې چې پر جنان تطلم نه چک پوسټ باندې زه 18 واره یا 20 واره زما بیک چک شو او دین علاوه د شتګر څخه وځي بم سره مین سیټي کې دماګه کوي آیا د څنګه نه وځي مو حکومت د مختنه کوي د نمو د پېښن او د څنګه نه وځي دین پت لګيږي چې د لوډي کن انتظامیا ملیشیا والے اور ساتھ ساتھ حکومت کسان دی حکومت چک پوسټ نه ولاړ دي دا نه کیستی مو دا غا اته نه د مکه وشوي دیو جنا تقریبا 800-900 کسان شهدا شو زخمیان زیات شو دي ځنه اوس پورې مزور دي ډسې په دي اغاده کار نشي کولای دا ولی هر یو کور کې تقریبا 2-3 افراد حکومت نه اغا شهید شو دي مو دا بار بار مو سیټي کې د مکه کې چوک پختنه ول دا ولی یو شعر یې کنه د پښتو شعر کله سحر کله ماهام کې گیڅو خاګ نه کوي زما د سر سودا مدام کې گیڅو خاګ نه کوي حالته د غره د زنور هم پښتنه کیږي دلته زما قتل عام کې گیڅو خاګ نه کوي مو یورپ نور کانټري وکسو حالته د زنور پښتنه کیږي زنور ته پروټیکشن شته دلته زمون جنازې وليږي هر وخت لاشو کې صفه کېږي شهداو کې صفه کېږي چوک پښتنه نه کوي دینه پت لګیږي چې د مو حکمران د پاکستان کوم حکومت دا حکمران دا نه کیستی دا د کوم یو در بر سره اختلاف لري د مودو پر نه لري د خپل مفاد لپاره خپل مقاصد لپاره یو در بر سره لګیا دي.